بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ یو یوزر ډیفاین فنکشن په دغه پروګرام کې ایکسپلین کوو چې کوم مونږ سره د څلور نمبرز دا نمبر مونږ سره انټیجر فلوټ ډبل لانګ اني ټایپ کې دی شي په دغه کې مونږ ایوریج کیلکولیشن لپاره یو فنکشن ډیفاین کوو په مونږ پروګرام چې کوم لیکلی په دغه کې مونږ سره ریټرن ویلیو ورسره چې کومې مونږ سره ارګومنټس دي دا په کوم فارم کې دا مونږ سره په فلوټ فارم کې دي. اوس دلته مونږ یو یوزر ډیفاین فنکشن لیکلی دی. زه به څه شی وکړم دا یوزر ډیفاین فنکشن به یې دغه ځای نه کټ کړم دا به زه د مین نه بعد ولیکم دلته به زه کمنټس ولیکم دا مونږ سره څه شی دا مونږ سره دی فنکشن ډیفینیشن دا چې کوم لاین دی دا به زه دغه ځای نه څه شی کړم کاپي کړم بره به راشم دلته به یې پیسټ کړم او سیمیکالن به پسې ولګم وایي دغه بره به زه څه شی ولیکم دغه ته مونږ څه یو دغه ته مونږ یو فنکشن ډیکلریشن یا دغه ته مونږ یو فنکشن هیډر یا مونږ ورته یو پروټوټایپ فنکشن پروټوټایپ یا دغه نه علاوه ورته مونږ څه یو فنکشن سیګنیچر دا مختلف نومونه دغه ته مونږ اخیستی شو. اوس په دغه فنکشن سیګنیچر کې څه انفارمیشن دي مونږ سره یو فنکشن دی چې دا ایوریج کیلکولیټ کوي مونږ سره یو فنکشن دی چې دا فلوټ ټایپ ویلیو ریټرن کوي مونږ سره یو فنکشن دی چې په څلور فلوټ ویلیو باندې څه کی اپریشن کی او دا څلور ویلیو مونږ سره په فنکشن کال کې راوړي د کوم ځای نه د مین فنکشن نه. زه به دلته څه وکم زه به دلته دا ډاینامیک کم زه به ولیکم چې فلوټ A B C D دا مو ولیکلو دلته به زه ولیکم enter for float value for A B C D د A B C لپاره موږ سره څه وکړه ویلیو انټر کا دلته به ولیکم چې A بیا به ولیکم چې B بیا به ولیکم چې C بیا به ولیکم چې D A B C D کې به موږ سره ویلیو راشي دلته به زه څه وکړم په دغه کې دننه A B C D مطلب ډاینامیکلی چې په A B C کې کومه ویلیو راسي یا به ایوریج فنکشن ته پاس کی او په ایوریج فنکشن کې دلته به زه څه وکړم فار ایگزامپل تاسو د انډرسټینډینګ لپاره دلته ما په ډیکلریشن کې چې دا کومې مونږ سره مطلب ما ویریبل لیکلی دا ویریبل زه بیخي ختموم دلته ویریبل ډیکلریشن دا څه شی دا آپشنل دی خو ټایپ لیکل دا مونږ سره کمپلسری دی ما صرف ټایپ ولیکلو او په ډیفینیشن کې تاسو کتای شو چې ما څه کړی دی ما سره د ډیکلریشن مطلب دا ویریبل نیمینګ هم ورکړي دي زه به راشم د ټایپ سره نیم هم دي زه به دا پروګرام کمپایل مکړو څه ایرر پکې نشته دی زه به راشم دا پروګرام به رن کم چې رن مکړو ما ته سی چې A B C لپاره نمبر ورکا فار ایگزامپل دلته ما 10.5 ورکړو 10.2 23 دا بیا مو څه کړلو بیا مې یو بل نمبر ورکړلو دا اوس ما سره څلور نمبر د A B C لپاره موږ په څه شي کې په فلوټ فارمیټ کې ورکړل انټر مکړل چې انټر مکړل د دغو څلورو وړو نمبرو څه وکړلو سم یې وکړلو او په 4 ډیوایډ کړو نو موږ سره ایوریج څه راغلو 74.7738 دا موږ سره د دغو څلورو نمبر ایوریج راغلو. اوس په دغه ځای کې زه تاسو ته وښایم یو بل اپریشن ګوره دلته موږ سنګل لاین لیکلی که فار ایگزامپل په دغه ځای کې زه څه ولیکم دلته زه ولیکم فلوټ او دغه ځای کې ما څه ولیکلو ما ولیکلو AVG ایوریج او بیا مې څه وکړلو AVG دا ما انیشلایز کړو د څه شي نه د دغه کمپلیټ اپریټډ ویلیو نه چې دا کوم اپریشن دی کنټرول ایکس دلته ما پیسټ کړلو سیمیکالن او دلته زه راغلم په دغه ځای کې ما ولیکلو چې AVG نو موږ یې په داسې شکل کې لیکلی شو زه به راشم دا به ریکمپایل کم کمپایلیشن کې دلته اصل کې موږ سره دا داسې شکل شولو AVG دا به زه ایرر غلطي وه پکې دا متې زه به زه راشم دغه ځای کې موږ څه کړی سیمیکالن هم نه یې لیکلی دا لاین هم ټرمینیټ کړی نه دی دا به زه ریکمپایل کم کمپایل شولو کمپایلیشن نه بعد ما رن کړلو فار ایگزامپل دلته ما یوه ویلیو ورکړله دا مو دویمه ورکړله دلته مو بله ورکړله دا مو بله ورکړله انټر مو کړلو
نو موږ سره د دغو څلورو وړو ویلیو چې کوم سم دی او بیا یې په فارم ډیوایډ کړو 28.28 دا موږ سره د دغه ایوریج راوړو. نو هوپفولي چې په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې فنکشن ډیفینیشن فنکشن ډیفینیشن نه فنکشن کالینګ دا موږ سره څه دی دا دغه ته موږ یې فنکشن کالینګ په دغه کې موږ فنکشن کال کړلو او دا برانای چې کوم دی دغه ته موږ سیو دغه ته موږ یې فنکشن ډیکلریشن کله چې موږ ډیفینیشن پارت د ایوریج فنکشن د مین فنکشن نه دا ګوره موږ سره څه دی په دوزه کې په کمنټ کې بیرته ولیکم چې دا موږ سره دی مین فنکشن دا موږ سره د مین فنکشن سٹارټینګ پوزیشن دی دغه نه بعد موږ سره څه کیږي مین فنکشن دا شروع کیږي په دغه ځای کې به زه تاسو ته ولیکم چې دلته موږ سره څه شی شولو دلته موږ سره چې کوم مین فنکشن دی دا موږ سره اینډ شولو نو په دغه کمپلیټ بلاک کې دا مین شولو موږ د مین نه لاندې ډیفاین کړلو یوزر ډیفاین فنکشن د مین نه بره موږ ډیکلیئر کړلو یوزر ډیفاین فنکشن نو داسې قسمه سینټیکس یا داسې قسمه لیکلو د پروګرامینګ ته موږ سیو موږ ته یوزر ډیفاین فنکشن نو هوپفولي چې په دغه کوډ باندې به تاسو ته دا کلیر شوی وي چې موږ به د فلوټ ټایپ یوزر ډیفاین فنکشن د ایوریج ډیټا لپاره څرنګه اخلو اوندا سیم پروګرام کې لږ چینج ته کم کنټرول ا کنټرول سی کنټرول ان کنټرول وی دلته مو پیس کړلو فور ایگزامپل دلته مو د کوم ډاینامیکلی ډیټا خلم دا د کوم فارمیټ خلم دا انټیجر خلم ایوریج مو سره ممکن دی چې په فلوټ کې راشي دا په فلوټ کې وي دلته چې دا کومي مطلب پر پارامټر کې کومي ویلیو دي مو چې شو وکړلو انټیجر ا انټیجر بی انټیجر سی او دلته ور سره بیا شي انټیجر ډي اوس دلته موږ سره چې کوم ایوریج د ایوریج د په فلوټ کې وي برابر په ډیکلریشن کې مزه شي وکم دا به زه ختم کم او دلته به شي ولیکم آی ان ټي آی ان ټي آی ان ټي آی ان ټي دا موږ چې کړلو موږ سره چې کوم ریټرن ویلیو دا فلوټ کړلو او چې کوم موږ سره پیرامیټر دی پیرامیټر موږ چې کړلو میټر هم انټیجر کړلو یا ارګومنت موږ د انټیجر ټایپ کړلو زه به دا پروګرام سیو کوم دلته موږ سره چې شولو دا یو یوزر ډیفاین فنکشن شولو د چې شي د لپاره د ایوریج د لپاره د انټیجر ډیټا سم زه به اوس راشم دا به زه کمپایل کم کمپایلیشن کې سیرر پکې نشته دی دا به زه رن کم فور ایگزامپل 12 23 34 56 دا سره سم کړه د ایوریج راواله نو دغه موږ سره چې شی ایوریج راولو 36 موږ سره ایوریج راولو نو په بازي ټینګ کې موږ سره ایوریج د دغه ویلیو ممکن دی چې په چشي کې وي مطلب په داسې ایگزیکټ فیګر کې رانه شي نو د پر موږ ځکه دا ایوریج کومه ویلیو ده دا موږ چې اخسته دا موږ فلوټ اخسته ممکن دی چې د موږ سره فلوټینګ پوینټ ویلیو راشي مطلب دا چې ایکولی موږ سره نه ډیوایډ کیږي نو هوپفولي چې تاسو ته به دا کلیر شوی چې موږ د یوزر ډیفاین فنکشن په تھرو باندې د څلور انټیجر یا فلوټ یا ډبل یا د لونګ ویلیو ایوریج څرنګه اخیستل شي جزاک الله خیر کایندلی دا ویډیو سره ریپوسټ کوئ چې نورو خلکو ته ورسیږي چې خلک د فایده واخلي خپل کمنټس شریک کړئ موږ سره دغه نه موږ ته موټیویشن ملاويږي که تاسو ته په دغه پروګرامینګ په فنکشن کې په کوم ځای کې کوم قسم کنفیوژن وي تاسو موږ ته په کمنټس کې ویلی شئ موږ به ان شاء الله تاسو له هغه باندې جواب د پروګرامینګ اگزامپل په تر سره ورکوو جزاک الله خیر